مبارک مبارک کل طالبانو، مبارک مبارک کلیت القرآن، کلیت القرآن مدرسې کل طالبانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، کلیت القرآن مدرسې کل طالبانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو. محترم قاری عبدالغفور سب شفقتونه، محترم قاری عبدالغفور سب شفقتونه، هم قاری رفیق احمد صاحب در محنتونه، قاری عبدالحق سبدا اخلاص تک صفاقونه، قاری عبدالحق سبدا اخلاص تک صفاقونه، قاری مفتاح الدین سب استاد هم در قدر دانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، کلیت القرآن مدرسې کل طالبانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو. خیر دی مبارک شدا عزت کل دستارو، خیر دی مبارک شدا عزت کل دستارو، دالوی سعادت دی مبارک په هزار بارو، دالوی سعادت دی مبارک په هزار بارو، کل په تجویدو کل په تجوید دی ختم کړه په قرآنو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، کلیت القرآن مدرسې کل طالبانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، دستار یکړو پسر د تجوید قاری مخروخانو، پسر د تجوید قاری مخروخانو.